خرگوش او سنجاب. وختونو کې په یو ځنګل کې یو څو حیواناتو ژوند کاوه چې له یو بل سره ملګري ول. هلته یو هوښیار بوم، یو مهربانه خرگوش او یو سنجاب هم ژوند کاوه. د دوی خوښېدل چې په ځنګل کې لوبې وکړي او د ځنګل لرې ځایونو ته لاړ شي. یو ورځ کله چې دوی پټ پټکانی کاوه، ناڅاپه سنجاب د خرگوش د خوښې وړ ګلدانۍ یې ماته کړه. هغه ډېر خپل ځان څنګ کې شرمېدلی و او نه پوهېده چې څه وکړي. د همدې په خاطر سنجاب ګلدانۍ یې واخیستله او په یو سوري کې یې پټه کړه. زما ګلدانۍ چېرته ده؟ هغه خو همدلته د میز په سر وه. آیا چا زما ګلدانۍ نه ده لیدلې؟ نه. بیچاره خرگوش د یو ونې لاندې کېناسته او ژړا ته یې پیل وکړ. وروسته له دې هوښیار بوم د سنجاب څنګ کې ولاړ. و سنجابه، تا نه باید ګلدانۍ دې پټه کړې وه. وګوره، خرگوش د ګلدانۍ ورکېدو څخه یې ډېر خواشینی دی. ته باید هغه ګلدانۍ راوړې. زه مطمئنه یم چې خرگوش تا به وبخي. ته رښتیا وایې؟ نو سنجاب ماته ګلدانۍ واخیستله او د خرگوش څنګ کې لاړه. خو همدا چې ګلدانۍ خرگوش ته ورکړه، خرگوش ډېر خوشحاله شو. زه ډېره بښنه غواړم خرگوشه. زه ډېر د دې له ماتولو څخه شرمېدلی وم او نه پوهېدلم چې څه وکړم. د همدې په خاطر زه لاړم او ګلدانۍ یې پټه کړه. خیره سنجابه، هېڅ خبره نه ده. که تا ماته دې ویلي ول، موږ دا یو ځای جوړولی شو. زه بیا هم بښنه غواړم خرگوشه. زه ډېر شرمېدلی وم. خیره سنجابه، زه پوه شوم، خو هیله کوم چې نور ما څخه دغه رقم کارونه پټ نه کړې. دا مهمه ده چې موږ باید تل صادقه اوسېږو. زه بښنه غواړم. دا هم یوه بله ټوټه د ګلدانۍ دی. واخله، دا ستا ده. خیر ویسې، دا لږ مات شوی ده، خو زه مطمئنه یم چې موږ دا جوړولی شو. زه غواړم چې د دې په جوړولو کې له تا سره مرسته وکړم. ولې نه سنجابه، موږ یو ځای دا جوړوو. وروسته سنجاب او خرگوش کېناستل او د ګلدانۍ جوړولو ته یې پیل وکړ. دوی ډېر سخت کار یې وکړ او یو ښه وخت یې له یو بل سره تیر کړ. واو، موږ دا وشو کولی. ګلدانۍ ډېره ښه جوړه شوې ده. هو، دا ښایسته جوړه شوې ده او موږ دا له یو بل سره وکړ. زه ډېر خوشحال یم چې موږ دا جوړ کړ او خپله غلطي مې جبران کړله. زه هم خوشحاله یم سنجابه چې موږ وشو کولی دا جوړ کړو. زه هم وعده ورکوم چې وروسته له دې تا سره صادقه اوسېږم. او زه هم کوښښ کوم چې خلک وبخښم، ځکه چې ملګرتوب دې ته وایي. هو، دا خبره دې رښتیا ده. مننه چې دومره ښه ملګری یې خرگوشه. د نورو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل لایک، سبسکرایب او زنګوله ووهئ.